د ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه په باره کې راځي په لاره تېرېده چې ویې کتل د نالۍ سره خوا کې یو شرابي پروت دی الټی هم کړي دي او ټول وجود یې څښا دی ټول مخ یې څښا دی د خټو نه څښا دی الټی هم کړي دي زما محترم وایي دا ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه د لرې نه چې وکتل د شرابي ته نو کرکه یې وشوه نو بیا تصور وشو چې کرکه خو د ده نه کوم نو دا خو انسان دی د ګناه کړی د دا ګناه بد کار دی جي د الله والو خلکو نظر سي د هغې د ګناه نه نفرت کوي د انسان نه نفرت نه کوي او زمونږ ستاسو والا معاشره څنګه ده که ما ته یو مسلمان په ګناه ولیدو اوه جي بیا ما ته ځان ډېر تقوادار ښکاره کوي یاره جي زه خو ډېر یاره مونږ خو ته جي ډېر ښه یو په دې نسبت خو مونږ دا ځان ته ښه ویل زما محترمو د ټولو نه عظیمه ګناه دا ده چې هغه تا ته ګناهګار ښکاري او ځان درته حاجي صاحب تقوادار ښکاري زما محترم بیا تا له دغه ټایم کې تقوا رابهیږي بیا چې تا ته ځان ډېر لوی ښکاري او هغه ته ګناهګار ښکاري څه پته لګي الله د هغه مغفرت وکړي او تا وردن نه کړي جهنم ته زما محترم وی ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه چې دی خو انسان د الله مخلوق دی خو ګناه یې کړې ده وی ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه رانږدې شو وی په خپل لمن یې راوچته کړه وی لمن باندې رومیال باندې ونه خوله پاکړ کړه د الټو نو د دغه نه وی بیا ګرمي وه نو خپلې لمن یې داسې کړې و ببوز یې ورته په خپلې لمن باندې داسې کوم او ابراهیم بن ادهم عام سړی نو بادشاه پاتې شو بادشاهي وقت پاتې شو صرف یو مختصر خبره ته کوم وی بادشاهي وقت خو لیکن الله والو په زړه کې د آخرت فکر و چې الله به څنګه رضا کړم یو پیره په خپل محل کې دننه پروت دا فکر و چې الله به څنګه معلوم کړم الله به څنګه رضا کړم د الله سره به څنګه رابطه جوړه کړم وی د محل د پاسه یې څه غله راله ګرځېده د اواز وکړه څوک یې هغې ورته د بره نه اواز وکړه چې اوښ رانه روک شوی د ستا په دې کوټې اوښ ګورو اوښ پېژنې اونټ نو دی ورته اعلان دی وایي تاسو خو ډېر بېوقوفه نه د بادشاه د محل د پاسه اوښان ګورئ دلته اوښان څه کوي تاسو خو ډېر بېوقوفه نه هغوی ورته وي چې دا بېوقوفتیا ده چې دلته اوښان نشته نو د ټولو نه غټه بېوقوفتیا خو دا ده چې په محل کې ته الله لټې زما محترم د ټولو نه غټه بېوقوفتیا خو دا ده وی ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه راغی بادشاهي راتورات پرېښود زما محترم او ملنګي او فقیري اختیار کړه او راغی بیا ته الله ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه جوړ کړ وی د انسان ته ببوزي و کله چې په هوش کې راغی وی کتل چې ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه مصر ته ولاړ دی چې د وخت بادشاه پات شوی لیکن اوس په ولی الله په اولیاو کې راځي د اولیاو کې د هغه شماره چې وی کتل ځان مو ته ډېر ملامت شه حضرت ګناه رانه شوی د شراب مسکري دی بیا به نه کوم حضرت توبه مې د ستا په لاسو باندې ماله حیا راځي ستا نه قسم دی چې تا زما په دا مبارکو لاسونو باندې پلیته خوله پاکه کړه تا زما پلیت بدن ته نزدېکت وکړه دا ستاسو پاک بدن دی حضرت وی د داسې دغه کول وی قسم دی چې د الله د طرف نه الهام وشو اواز وشو او اواز داسې وشو چې ابراهیمه دا تا سره چې غږ کې کوم شرابي دی ما دې د اولیاء الله او د سردارانو نه وګرځو ټول څوک سره سبحان الله ووایي و ابراهیم بن ادهم حیران دی ربا دا خو شرابي دی د خو شراب څکلي د کوم داسې عمل وکړه چې تا ته خوښ شي ما وایي ګناه دی وکړه بیا هم د الله والو په لاس باندې بیعت وکړه کیدای شي الله دې د دې په دغه باندې مغفرت وکړي د ما محترم وایي الله کوم داسې کار د داسې کړی دی چې په هغې باندې ته رضا شوې او تا د اولیاء الله په لست کې ور واچو زما رب ورته اواز وکړ ابراهیم بن ادهم ته چې غسلت وجهه لاجل ابراهیم بن ادهم تا د مخ ووینځه زما د رضا دپاره فغسلت قلبه لاجلک تا زما د رضا دپاره د مخ ووینځه ما ستا د رضا دپاره د زړه ووینځه اعلان جنت مې پې وکړ ټول څوک سره سبحان الله نو دا د الله والو برکت زما محترمو شراب یې څکلي د شرابو په نشه کې لت پروت ما وویل شراب نبی اسلام مبارک فرمایي الخمر جماع الاثم شراب دا ام الخبائث دی د ټولو ګناهونو جرړه ده سلام